سلامونه فضل ربی رستم یم او د حاجي صاحب قسیم شیرزاد مونږ خو یو تابعه کړې ده له خیره دی دې په ریا کې نه حسابوي په طرف د عمرې د سعودي عرب او دا اوس مونږ منچستر کې یو منچستر ایرپورټ دی دا چیکینګ او دا بورډینګ پاس مو دې شان نه راخلاص شو ګرچې لږ سختي وه هغه خلک چې په دغه اوس وخت کې ځي یو څو مهم پوینټونه دي زه به یې دلته یادوري وکړم که مې دا ویډیو بیا وروسته جوړوله دا ځکه چې زه کله راتلمه د عمرې لپاره مې په یوټیوب کې ډېرې ویډیوګانې وکتلې چې په انګلیسي او په نورو ژبو او په اردو کې وې خو البته په پښتو کې کومه یوه نه وه نو که حوصله مې ولرله او ویډیو مې جوړه کړله مکمله شوه نو زه به پوره کوشش وکړم چې په پښتو کې دا کوم شیان چې موږ د دې ځای نه تېرېږو د یوکې نه یا په سعودي عرب کې د یورپ لپاره کوم ریکوایرمنټس چې دي هغه به زه ټول ذکر کړم په لومړي سر کې دا ده چې ای ویزا به واخلئ یا که کوم پیکج اخلئ نو په هغې خاطر باندې هلته بوکینګ دی د هوټل بوکینګ دی د ارایبل لپاره یو بل مقیم .sa یو ویب سایټ دی په هغې کې پوره ډیټیلز غواړي د پاسپورټ ډیټیلز غواړي چې په کوم تاریخ باندې هلته ورځئ هغه د ټکټ ډیټیلز غواړي هغه دلته په منچستر کې د کله چې تیاري د مخکې ځئ دغه شیان مهم دي نو په دې خاطر باندې دغه شیان باید درسره وي او بل د کوویډ پاس د NHS اپ نه دا شیان موږ ته معلومات نه وو دا په وروستیو کې اخره کې ما دلته را ډاونلوډ کړ د NHS اپ نه د کوویډ اپ NHS اپ نه د کوویډ پاس هغې لپاره اپلای کېږي تقریبا ستا خپل ډیټیل پاسپورټ غواړي ځینې وخت کې 24 ساعته وخت نیسي او ځینې وخت ډېر زر تقریبا 10-15 دقیقو کې راځي خو نه مخکې دغه شی باید ریډي وي د هغې QR کوډ تاسو ته درکول کېږي او په هغې کې هغه ستا د واکسینیشن پوره ډیټا لیکل شوي وي د QR کوډ سکین کولو لپاره دا دلته هم ضرورت دی او په دوحه کې هم ضرورت دی موږ په دوحې په لاره باندې ځو او په جده کله چې جدې ته رسیږو نو هلته هم ضرورت دی د هغې نه علاوه یو بل اپ دی د توکل نه په نامه باندې هغه باید اول نه را ډاونلوډ شي کله چې هلته بیا سعودي عرب ته ورسیږئ په هغې کې د هغې هغه ارایول ډیټیل درته درکول کېږي د هغې له خوا نه بیا تاسې د عمرې پرمټ اخلئ د عمرې ضرورت دی هغه ځای نه کېږي نو اوس موږ دلته منچستر کې یو زموږ تقریبا 2 ساعته پاتې دي او راځئ تاسو راسره ملګري اوسئ زه به دا ورو ورو ویډیو جوړوم خدای دې وکړي چې ښه ویډیو جوړه کړم
ورسېدو د شپې 12 بجې دي. منچستر کې زموږ فلایټ 1 ساعت او 15 دقیقې ناوخته و. زموږ کنیکشن فلایټ کې صرف 45 دقیقې وې. نو هغه فلایټ چې د دې ځای نه دوحې نه جدې ته هغه موږ میس کړ. اوس بله بلا دا ده چې دوی وایي چې سبا فلایټ نشته، سبا ماښام 15 بجې یعنې 18 ساعته باید موږ په دوحه کې په ایرپورټ کې پاتې شو. بهر هم زه نشو تللی ځکه چې د کووډ ریسټرکشن دي. نو دلته زما پوینټ دا دی چې هغه خلک چې غواړي چې بل ځای ته سفر وکړي په دغې وخت کې کوشش وکړي چې د کنیکشن فلایټ وخت یې کم از کم د 1 ساعت نه زیات وي. نو بیا هغه کولی شي که یو بل ناوخته شي نو بل نیولی شي. هغه چې د ساعت نه کم وي هغه به زموږ غوندې په کیسو باندې اخته وي. اوس کوشش کوو چې لږ څه نه ووهو که چېرته مدینې ته فلایټ پیدا کړو که هغه وخته و او په دې ارزېده چې د 18 ساعتونه مخکې موږ مدینې ته فلایټ وکړو. بیا د مدینې نه مکې ته لاړ شو چې زه 1.5 ساعت په ټرین کې ده او تقریبا 4 ساعته په موټر کې. اجي څه کیسه وشوه؟ السلام علیکم. کیسه وکړه خلکو ته. موږ دوحه کې یو چېرته یو؟ موږ اوس د قطر په ایرپورټ کې یو چې د موږ فلایټ د نه دغې ته و جدې ته و چې راغلو نو جهاز تللی و. موږ هغې نه 1 ګنټه لیټ راغلو. نو بیا دلته مې انتظار کولو. اوس موږ بیا ورته ویلې چې څنګه چل شوی چې تاسو به 18 ګنټې انتظار کوئ نو تاسو بیا جدې له ځئ. نو بیا بل اپشن وښودو چې که چېرته تاسو معتدې ته ځئ نو تاسو سبا له 9 بجې پرواز دی. نو بیا ما هغه ورسره وکړل سبا یې زموږ انشاءالله 9 بجې پرواز شو مدینې ته. د مدینې نه بیا د اخره زیارت میارت به وکړو بیا وځو له خیره سره مکې ته له خیره سره. نو دغه موږ اوس لږ وږي م یو ګرځو چې د هوټل پیدا کړو خوراکونه وکړو او ساعت 2 وخت کاړي موږ ته دغه اوسني هغه معلومات. مننه. بیا هم دوحه کې یو. یوه یادونه دا ده چې که چېرته مو فلایټ مس شي په فلایټ کې که اوږده سټی وي هماغه کوم ایرلاین ته مو چې ټکټ اخیستی وي هغوی مجبور دي چې د مس کېدو نه البته کنیکشن فلایټ یادوم هغوی مجبور دي چې ستا د اوسېدو ځای درکړي تر هغې پورې چې تا ساتلی چې د هغې د خوراک واوچر یې درکړي. په دې دا ستاسو خپل حق جوړېږي دا ورنه وغواړئ. ځینې خلک په دغسې عربي هېوادونو کې چې هغه د هند او د پاکستان او د بنګلادیش خلک دي دوی په خپل کار کې ناړامي کوي یو رقم ځان ساتي. نو ښه ډاډه ورنه دا غوښتلی شئ چې تاسو ته د خوراک واوچر یې درکړي که بریکفاسټ وي که د هر حالت وي تاسو تر څو خوراک د دوی په پیسو باندې وکړي ځکه دا ستونزه دوی جوړه کړې ده. د دوی طیاره یا تللې یا بله ناوخته شوې ده. نو په دې خاطر باندې موږ دلته دوحه کې یو فود واوچر زموږ ته راکړل شو او د هوټل لپاره چون وخت زموږ 3 ساعته پاتې دی نو د هوټل ونه شو خو لاونج راکول شو چې هغې کې موږ تر هغې پورې استراحت وکړو. شپه مو وخوړه په انتظار. بس دا دی اوس له دوحې نه د مدینې په طرف د هغې ګیټ ته روان یو. نو همدغه سفر دی، همدغه چکر دی، همدغه خوند دی، همدغه ثواب دی، همدغه خرما ده. دا ذکر دی دا افکار او دې نه به خوند اخلو. پتنګ نه وي اگر چې سفر اوږد شو سترګو کې مې بېخوبي ښکاري خو دا تجربې دي تجربې. سړی ته اوس مکې ته رسېدلی دی پیر ولاړ دی روان دی. دې ته وایي پیل چې کامل وي څنګه وي هغه ټپه څنګه ده پیر چې کامل وي مریدان یې ډېر وي که څنګه وي خربوزې ډېر په قسمت دي.